قلت رجانا ولد قرمي وادري ده ما تبي كده سيدي واسك وسيا باناني ولي او ما ودنا بو مركز سوريني ده خختني ولا كيت يو غالم تيك توك وغيره ما ادري كده منافق خطه برزيو لاقي بك منافق شمال ملګرو پرون جرنل موبین چې کومې خبرې کړوې د هغې په حقله که زه تاسو ته ویمه ډېر زیات صحیح خبرې کړوې خو اوس پرې د یو کم ریاکشن چې دی هغه را روان دی. تاسو وکتل ولی الله ډېر زیات مشهور ټیک ټاکر دی کم جرنل موبین چې دی هغه په خپل ویډیو کې دا هم یاد کړی ویلي وو شاید دا په فرانسی یا په کوم ځای کې ناست وي او داسې قسمه خبرې کوي چې په هغه وجه باندې زموږ ملک هغه دی وشرماو وایي دا د شم سم شي او که سم نه شو نو وایي د دې کم چل چې دی هغه مال راځي دا به وایي بیا زه سمومه. نو د دغې په هکله باندې کوم ولی الله وویل چې آیا د دې داسې خوله ده او مختلف قسمه خبرې ورته وکړي چې مخکې هم په ما باندې څه نیوکې کړې وې ما ورته د هغې جواب هم کړی و ورته مې ویلي وو چې آیا سم شو که سم نه شوې زه به دې سم کړمه. حالانکه که تاسو ګورئ کم جرنل موبین چې دی دا په ټیک ټاک باندې به مخکې ډېر زیات راتلو خو اوس دا ډېر عمر کېږي چې لا یو یا څه نه دی راغلی خو دغه یو ویډیو به وکړو په کوم کې چې ورسره قلیل ناست و قلیل یې لږ بېزته کړو نو قلیل چې کوم دی لا یو پرېښودو او کوم د ویډیو نه لاړو نو بیا چې کوم دی کوم معامله چې دا په سوشل میډیا ډېره زیاته ګرمه شو خلکو پرې مختلف قسمه ویډیو جوړې کړې چې آیا دا کم جرنل موبین چې کومې خبرې کوي نو دا بالکل صحیح کوي.